خبر ادا سید عزیزانو چې دا تیر ورځو کې یو چا د جناب نبی کریم مبارک صلی الله علیه وسلم په شان کې ډیر لوی ناکی یو ډیر لوی ګستاخی یو ډیر لوی توهین او یو شکنځه چې د هغه وکړل خیر پر هغه موږ بیان وکي علما اون ډیر بیانونه نور باندې وکړلو ما چې کوم بیان وکي عزیزانو نو بس خبردار کم سولو ورو ورو نو ملایان را وګرځیدل انو ملایان را وګرځیدل انو مولي نور دین داسې وکړو وسړا یا کذب اسانه خبر درته وکم اول حق زما د دې چتی بر ولاړی رز ما پر بیان واوري زما مکمل بیان واوري دا زما بیان دا تقریبا په زرو کسانو کافی کوي بیا ټکړې ټکړې کوي تالری یو توری در ورسېدی یا بلری بل توری ورسېدی هر سړی د خپل مزاج رایا چې دا هغه پیښ کړله زما مجلس ټول یو مجلس دا نو چې مې نن کړی نو مې پرون کړی وو نو لہذا تاله در ورسې نه ټول یو مجلس ما کړی وو مسلسل می کړی وو نو بیا چا یو خبره واورېدله چا شکنځاوي شروع کړلې چا حال احوال را سره شروع کړي نو زدا هغه علماو چې دا چا نیت سیدی اغه ما ته خبر را ک چې مولوی صاحب دا خبرې تا وکړې دا جهان چې کوم معنا ستا د خبرو سو واغستل آیا خبره دغه چې ده کنه مال نه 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 خبره داسې نه ده چې ما بیان وکي نو ستاسو په فکر باندې د مولوی صاحب د بیان مقصد دا دی ک چا نبی علی سلام مبارک تشکنځا وکړله ته یې مو وژنئ تی زما د بیان سره دغه اقص چې دی هغه وکي تی دغه خبره چې دا هغه و پهمه ولا زه دا کوم علما چې په صحیح نیت باندې ما ته خبر را کوي یا ما ته مشوره زه دا هغه احسان زه دا هغه پر ما احسان دی دا هغه پر ما احسان دی بیا په دې کې خبره دا وسولا چې دا بیان چې دی هغه د موبایل سره فیسبوک سره ډیلیټ شو دا فیسبوک والا زما بیان دا سی ډیلیټ کوي چې ما ته سور نشان راکړي سور نشان ما چې کوم نشانه وشته لاغه خاص ولګیدل پر هغه ځای فیسبوک والا په دې په یوه دا میډیا چې دا چا په کنټرول کې دا هغه دوزه خان خود معلومیږي هغه يهود دا بل دا بل دا ځامنې دا غو په کنټرول کې دا هغه پر ما پابندې ولګو دی وکال د پاره دی را ولاړ سو لاین کې پالیسی دا نه ده پالیسی دا ده چې دا به تاسو دا بیان د مخه وباسه ما ته دا لاندې ویل بیان په خپل میټاو کې ما پر کابل بیان وکي چې کله کابل فتح سو پر ما یو کال پابندې ولګول فیسبوک بیا ما پر مولانا خادم حسین رضوی صاحب ادب ریلویانو ډیر زورور عالم او د ختم نبوت ډیر زبردست خادم ما پر هغه بیان وکي بل کاله پابندی را باندې ولګوله بیا زرا ولاړ سم د غنی خان ما یو شیر ووای بل کاله پابندی را باندې ولګوله دا اوس چې ما د جمعې د ختم نبوت بیان وکي بل کاله پابندی را باندې ولګوله دی ډیر خوشاله دی الله مولوی صاحب پابندی ولګوله د هغه لوی رب دربار نه دی پاغه پر ما پابندی نه لګیدلې زما دا بیان د سپینجری مشران ناشتي دا زه د 22 کالو سره دا بیانونه کوم دا خو اوس میډیا ما بین لراله چې میډیا سو خبري وابل وابل سره اوس واسه خبرو باندې خبره داسې ده والله ما د ځان سره دا خبره کړې ده چې زبه دا د نن دا اوس وضاحتي بیان چې زه کوم دا کې بس ما د نفس دخل نه زما نفس په ما ته دوکه نه راکوي الله فرمایي ولا یجرمنکم شنعان قوم علی الله تعدلوا ګوره دا شنه چې د چا دښمنی د یو قوم دښمنی تا پر دې باندې راولي چې ته بیا عدل او انصاف ونه کې نه نه زدا نه کوم چې ملایانو ما تشکنځا کړی دي الله زب شکنځا کوم ملایانو په ما پسې بد رد وویل دومره سخت را پسې وویل را پسې ولیکل یا رزما دې په خدای سره قسم می کزا و هر څو ګناګار و سود خور ته دا ولیکل دا هغه کسانو ما درته وویل چې په دا شار کې زما مخالفین دي کنه یو ته بیا زدای خبره کوم خبره دادا عبدالرحمن بابا وای ډېر زوره وره خبره کړې ده وای په شخوی لبد خواهانو بے پروايم په شخوی لبد خواهانو بے پروايم په نرمي لکه اوبه د ور سزایم دا اوبه چې ور مړکی اوبه ناری وای زه هم لکه په نرمي لکه اوبه د ور سزایم دا د داخل کو سزایم سیسلو دی خلک به سزا ور کوما قتاوزي ما الحمدلله ثم الحمدلله زما عقیده به زدر ته بیان کو زما عقیده څه ده د ختم نبوت په بارک به زدر ورشم زما عقیده چیشته شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله د نن سوغ دی وو نیم سو کال مخ تیر سوی دی
الصارم المسلول على شاتم الرسول دا یو کتاب دی لیکلی دی دا بیان ما نو کړی ما دا کتاب یې ډیر وخت دی صحیح سلو نو زب وستا ته د خپل عقیده در وښیم ته به ماریان چې مولوی صاحب په دا خبر خو موږ نو خبر تا څنګه خبر کو خبر ادا دا زمر د خلکو دا خیال دی کچا محمد رسول الله ته بد وویل هغه به وژنې هغه مرتد دی هغه ګستاخ دی هغه واجب القتل دی زمر خدا خیال دی او نه نه شیخ الاسلام وایي وای په قران کې چې کوم انبیا راغلي دي که آدم علیه السلام دی که نوح علیه السلام دی که ابراهیم علیه السلام دی که یعقوب علیه السلام دی که اسحاق علیه السلام دی که یوسف علیه السلام دی که موسی علیه السلام دی که عیسی علیه السلام دی دا څه انبیا چې په قران کې راغلي دي د دې چې سړی توهین وکي یا نعوذ بالله شکنځه ورته وکي دا هم هغه سزا ده لکه محمد رسول الله ته چې وکي دا ملایانو چې دی دونه په لوګ ګرځول را وګرځولاس په دې خبره سر در خلاص کړي ګوره ای موږ هغه نه یو چې یهود یوازې په موسی علیه السلام خوا بدی عیسایان یوازې په عیسی علیه السلام خوا بدی موږ ته محمد رسول الله ټول انبیا راښوول دي دا څه شي دي دا حق دي د الله له جانبه راغلي انبیا او پیغمبران دي پوس وس په دې خبره باندې دا مې نوې خبره درته وکړه دا څوک وایي دا شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله یوازې پیغمبر علی السلام نه و هر نبی ته چې معروف دی مشهور دی په قران کې ذکر راغلی دی واغه ته چې څوک شکنځه وکي دا هغه دغه سزا ده لکه محمد رسول الله مبارک ته وکي الا عیاذ بالله دا بیا عقیده در وشول دویم عقیده دا د عزیزانو دا بیا تی نه اس په خبر بیا به زدر وشایم شیخ الاسلام فرمای ابن تیمیه رحمه الله و کچا د جناب نبی کریم مبارک صلی الله علیه وسلم و ادیت شکنځه وکړله و ادیت بیبی امینه رضی الله تعالی عنها شکنځه وکړله دا مرتد دی دا واجب القتل دی نام لایا نه دونه ډیر په لوی ګرځول ساو دا خبره نه درته کړی د دې مقصد مولوی نور الدین اغا وو د دې مقصد نه محمد رسول الله و ګوره دا باج ملایان درشایم څو علما او احترام کوم پر دوار سترګو هغه بیا ما سر خلاص کی نو دغه د دې د دې مقصد مولوی نور الدین هغه وخت څوک نه دی ختم نبوت نور نو زما عقیده دا ده ته خو محمد رسول الله مبارک یاد یو شیخ الاسلام فرمای وای کچا د محمد رسول الله و مور تر څنګه وک ال عیاذ بالله هغه مرتد دی واجب القتل دی د توبې اجازه مستورته چې ونه سه توبه و باسه پوس پس په دې خبر سر خلاص بل به دا درته وکم که یو سړی را ولاړ سو نشو شراب چسلیو چرس تاریا کې په ځان نه پیدا کور والا ته طلاق ورکي دا طلاق نه صحیح کیږي ولې دې په ځان نه خبره دی کدا غن نشي سړی شرابي سړی چرسي وروینه سړی په ځان نه پیدا دون چرس وروینه تاریا کې ولې وو دا سي افيم ولې وو دا سي ايس ولې وو شراب ولې وو محمد رسول الله مبارک ته بد وویل اغه به بیا واجب القتل دی او دا مرتد دی ورفن شک دی شجت طلاق ورکی طلاق نسی کیجی دلته محمد رسول الله تبد ویل دا دمر سنگینه مساله دا دا سړی دا چشتي دا مرتد دی واجب القتل دی دا مسلم لا یان درو شولاو زبې درو شې بل مساله دا دا پیغمبر علی السلام مبارک کو ډیر لري خبره ده چې څوک نعوذ بالله بد ورته وایي څوک بد ورته وایي پیغمبر علی السلام ته کچاش کنځا وکړه الا عیاذ بالله نعوذ بالله چا توهین وکي توهین یا چا عیب کرا وایستي چا شکنځا وکړه چا توهین وکي اوس دا سړی خصو کافر دا سړی خصو کافر مرتد دا ګستاخ تور خو دغه مرجو سره وایو چې پر چش مرتد سو په دې مرتد سو ګستاخی وکړه صحیح سلو نو خبره دا سیدا دا کم څوک چې محمد رسول الله تشکنځا وکي الا عیاذ بالله استغفر الله انا لله و انا الیه راجعون څوک شکنځا وکي بیا و دا بل سړی و د ته کافر و نه وایي اغه کافر دی په دغه سلام لا یان سر نه در خلاص کړي کم چا شکنځا وکړه اغه خو لاړی کافر سو چې کافر سو چې دا نیمه نه چې دا شکنځا سړی کافر نه دی دا خبره دای نه مانی چې او یا دا کافر نه دی دا مسلمان دی دا سړی مش کافر سو سه سوز ماده مسلې نه دې بیا درته بیانوم ور نه لګوم
ها دا خلی کنٹرول کئی کته وای زم لایم زم وس فل حالا ابو داود مرته پڑاوما تحاوی شریف مرته پڑاوما زدا شیخ سلیم الله خان مولانا صاحب شاگرد یما خو چون کی پیر می خطابت را لئی اٹک د سید تخپل کار کو زب خپل کار کوم ها کته اغه چمونه کئ بیا به قرار قرار جواب در کوما خو چون کی زم دا غواړم چې زما اصلاح وس زکه زما اخرت ستر اخرت مخته دی زم د الله په دربار کې پیښیږم زم د محمد رسول الله په دربار کې پیښیږم واوري کچا نبی علی سلام مبارک څخه ما انبیا در وښول د محمد رسول الله مور در وښوله کچا شکنزا ورته وکړه دا کافر دا واجب القتل د توبې اجازه لا هم نست ورته چته وای توبه او بس خدای مهربان دی الله ما کې درته وکی ګوره دا ما دا در وښول محمد رسول الله ګر سنیا د وم هغه ډیر بعد کې خبره ده او بیا به بل درته وکم بل خبره دادا کچا په پیغمبر سم کې عیب را وایست عیب دا معنا دی تنوی صاحب فرمای رحمه الله کا چا کدو خوړی بیا ویل چې یاره د نبی علی سلام مبارک کدو ډیر خوشولو ابل ولی لک واعظ ما نور سره لګیږي از تنوی صاحب فرمای په خپل ملفوظات کې دا کافر سو دی خبر سیسلو محمد رسول الله څخه خبره د کدو را لا وسوسه دی خبر بل خبره دادا امام مالک صاحب رحمه الله فرمائے شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمه الله رانا کل کڑی دیا کچا عائشہ صدیقیہ رضی اللہ تعالی عنہا تشکنزا وکڑلا آغا مرتد دے کافر دے آغا واجب القتل دے دا ایسیم پا مسلو سر خلاسی جے دا ایسی کاروبارو نور سر کوئی چی چوک امہات المومنین تا بدوائی چنگ کاروبارو چنگ ڈوڑیانی سر خوری صحیح سلو فرمائے چرا الاسعار یو شیر سلو چغالم شیر سلو ابل گداړه هم شیر سلو الله مولی نور الدین آغا مولی نور الدین آغا کو الحمدلله د الله په عظیم فضل د خپل استادانو د خدمت په برکت دا زمانه نه ولد زه بیان کوم تر ګردم لا یانو تیمه شپې زنې تر ټولم لا یانو صحیح سو دا مختصره خبره درته وکړه آغا نه وایم دلایل نه وایم پلانی کتاب کې دا لیکلی پلانی کې آغا نه وایم خبره سره وجدیږي د محمد رسول الله د مبارک خبره ده پر دوار سترګو ته خو د محمد رسول الله ذات شې زوام د محمد رسول الله خچره نه ده واغه ته سړی شکنزا و کې هم کافر دی از ما عقیده ده پس واس خو اخر خبره به درته وکم دا علما او چې کوم په ما پسې بد ویل دی ملایانو کم چاچ مطلب د اصلاح په نیت نیت سیولو ولا ما چډی ری دوایو مکړلې او ما هم دوایو ورته وکه مالا لا تی ژوند لري ز منزه نه يم پاک نه يم ز اسی هم لا يم د مسجد هغه بل خبره ده چې الله احسان را باندې کړی دی الله پاک ته ویل اورېدل قبول منظور وګرځي الله پاک ته مشته د ختم نبوت د خدمت توفیق راکړي الله دې د داسې حاله وساتي چې نعوذ بالله نعوذ بالله مجد محمد رسول الله شکنزا چا کړی دا په خپل غوږو یې واورو دا کوم خبرې چې سوي دي دا چا چې وکړي دا ما اوري ضرورت یې نسته موږ په دې غوږو هر شی اورېدلی وو د مور شکنزا د خور شکنزا د یار شکنزا د کور والا شکنزا د محمد رسول الله شکنزا مې نه اورېدلی هغه په دې غوږو واورېده دا د چا برکت دا د میډیا برکت و ځا خلک د عادي سو په دې بیان حالت یې وګوره سره کمې ویلې دي دا توری سمانه مکه وسړیاکه الله دې مشتي ټولو وبخشي الله پاک دې مش په هغه ورځ مړ کی چې په کوم ورځ ما او تا یو ګستاخی چې دا کوو الله پاک دې پستر ګلانده په خله ګونګیان په غوړو کاړه په لاسو شو شل کی کبه مرد محمد رسول الله هغه چټای نه و چا واره ولا کبه مرد هغه هم توهین کوو یا ګستاخی کوو یا بیا ادب کوو الله دې ویل اورېدل قبول منظور وګرځي الله دې خپل احکامات د جناب نبی کریم مبارک صلی الله علیه وسلم طریقې را نصیب کړي الله پاک دې بس موږ د هغه حاله وساتي چې په داسې حال کې له دنیا ولاړ سو موږ ایمان نه لرو په داسې حال کې له دنیا ولاړ سو چې د محمد رسول الله پر سر چا وژلې یو په داسې حال کې له دنیا ولاړ سو چې اسلام ته انبیاو ته قرانو ته قران ته کتابو ته دا غره کوم صحابو ته دا غره کوم ازواج مطهرات ته موږ بدوي الله دې موږ وساتي الله دې ویل اورېد قبول منظور وګرځي الله دې پر دې تور مشتمر کړي چې موږ مرو دا ویل لا اله الا الله محمد رسول الله